ډیرو سلامونه، هیله ده چې جوړ روغ اوسئ. او نن مې خپل یو بل شعر اخیستی، غواړم چې ستاسو سره یې شریک کړم. ډېر پخوانی شعر دی. په جرمني کې کله چې مې خپلې لوړې زده کړې ترلاسه کولې، ماسټري مې کوله، نو دغه شعر مې په مسافرۍ کې لیکلی دی، د وطن په یاد او د وطن څخه لیرې. دغه شعر مې لیکلی په دې هیله چې ستاسو خوښ شي. د ژوند هره شیبه کې دې یادونه را سره دي، د ژوند هره شیبه کې دې یادونه را سره دي، کابله ستا د سوي زړه داغونه را سره دي. زه غواړم چې هیر دې کړم، هیرېږي رانه کله. زه غواړم چې هیر دې کړم، هیرېږي رانه کله. ګلشنه ستا د پیغلو فریادونه را سره دي، ستا سوي چنارونه او الوتي منارونه، ستا سوي چنارونه او الوتي منارونه، میخنه ستا د اوښکو سیلابونه را سره دي. ستا مینه ستا لمنه او ستا غیږه مې یادیږي، ستا مینه ستا لمنه او ستا غیږه مې یادیږي. وطنه ستا غوڅ شوي وزرونه را سره دي. ژړېږمه ژړېږمه زه پټ له دې عالمه، په مالګه تازه شوي پرهرونه را سره دي. ویم هسې نه شهیدې غمازان دې پرې خوشحال شي، ویم هسې نه شهیدې غمازان دې پرې خوشحال شي. په زړه کې مې ښخ کړي ستا غمونه را سره دي.